دا کمی فروری انتخاباتو کې د ملت پاله ګوندونو او بیا په خصوصي ډول په خیبر پختونخوا کې د عوامي نیشنل پارټۍ په مکمله توګه د ناکامۍ نه پس دا باز کیږي چې ګینې پښتنو کام پر سیاست مسترد کو او را روانو وختونو کې به هیڅوک د کامی معاملو او ستونزو په اساس سیاست ونه کړي. څېړونکي وایي ستونزې په خپل ځای موجودې دي، د یو ګوند ناکامي د پوره کام ناکامي نشي کېدی. او دا باقی د پښتونخوا خاوره داسې څه بنجر یا شاړه نه ده چې په بل ځای کې چې کوم دی نو دا بسر یې نشته دی. دا زموږ ساوت پښتونخوا چې کومه ده، سویلي پښتونخوا، هغه هم سیاسي طور ښه زرخیزه ده. او د پښتونخوا هر خاوره، بلکې دا موږ چې ورته اوس مرج ډسټرکټ وایو، د دې دا ځوانان خو سیاسي طور د ټولو نه بیداره دي، ځکه چې هغوی د ریاست او د امپایر دا ټول کارونه په خپلو سترګو ولیدل او هغه شیزونو نه تیر شو. ډاکټر فیض الله جان زیاتی د تیرو لس دولسو کالونو د پاکستان مقتدره د ملت پالو ګوندونو د اثر کمولو لپاره په هر اړخیزه منصوبه بندۍ کار روان کړی دی. وایي تر ډېره حده پکې کامیابی هم موندلې ده، خو بل اړخ ته ملت پاله ګوندونه هم موروثي سیاست کې ښکېل هغو تنانو ته ځای نه پرېږدي چې د ګوند کام پر سیاست د وړاندې وړو صلاحیت لري. د پاکستان د انتخابي کمیشن د شمیرو تر مخې هیواد کې څه د پاسه 2.5 کروڑ راجستر رای ورکوونکي دي، چې پکې د 1300 تر 1500 کال عمر ځوانان او پیغلې 1500 کروڑ یو اویا لکه دي، یعنی د ټولو رایو ورکوونکو 50% ځوانان دي. څېړونکي وایي ملت پالو خپلو ګوندونو کې د ځوان کل د جذب کولو کوشش نه دی کړی. دوی په کار د چې عوامي نیشنل پارټي یو ډېره ژوره سټډي په دې باندې وکړي چې د دوی تنظیمي سوشل بیسس څه دي، د دوی چې کومه بیانیه ده، آیا د نوي نسل ته چې زه ورته د ټیک ټاک نسل وایم، دا زی جنریشن چې دی، دې ته د دې تنظیم چې کوم تنظیمي بڼه ده، سوشل بیسس دي، او د دې چې کومه بیانیه ده، آیا هغه اپډیټډ ده که نه ده؟ آیا زمونږ دغه ځوان چې نن د 20 درویشتو کالو دی، هغه په هغې باندې پویم دی یا پوه شویم دی که نه؟ بل پلو ته عوامي نیشنل ګوند ویره څرګنده کړې چې د دې انتخاباتو په ذریعه د 13 آئینی ترمیم خلاف سازشونه روان دي، خو دوی به د دغه سازش خلاف ملت پاله او جمهوریت خواه قوتونو سره د یووالي کوششونه کوي. خبره چې دا کوم کار مطلب روان دی چې مطلب ټول قوم پرست خلک د انتخاب په ذریعه اړخ تک، نو د هغې سره خو بله لار نه پیدا کوي که هغوی په خپلو کې یو نه شي، نو داسې به هم په یو وخي. نو د دې خبرې ضرورت شته دی چې دا کم ماحول جوړ شو چې په دې کې مطلب دا خلک یو شي او د دې حالاتو مقابله وکړي. میا افتخار حسین وایي دوی د انتخاباتو نتیجې رد کړې او زر تر زره د پلټنو غوښتنه کړې ده. وایي که د دوی غوښتنې ونه منل شوې نو دوی به په احتجاج لاس پوري کړي. د همکار هاشم علي سره مدثر شاه، وایس آف امریکا، ډیوه، ای خبر.